الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين زما عزت مند او قابل احترام مشران قرون زوانان زما دینی خویند هغه دوستان چې موږ دې ژوندې بڼه باندې ویني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بعد دا سلام نه دا الله سبحانه وتعالى شکر ادا کوو چې رب العالمین موږ او تاسو له دې عظیم عبادت توفیق راکړ الله سبحانه وتعالى موږ او تاسو په دې خپل عبادت خانه کې راجم کړو د رب العالمین شکر ادا کوو کوم کسان چې کمزور دي مریضان دي د دې عبادت توفیق یې نشته الله دې ورته شفا ورکړي او کوم کسان چې په غفلت کې پراته دي د عبادت نه الله سبحانه وتعالى هغه ته نیکی هدایت کړي زما عزتمندو څنګه چې هر جمعه منګه دا وخت په مناسبت باندې دی یو مسلې وضاحت کو نن به ان شاء الله تعالی بعض د قربانی مسائل د عرفې د ورځې او د عید الاضحى مسنون اعمال ان شاء الله تعالی دا تاسو په خدمت کې راستم زما عزتمندو قربانی د شریعت مطهره د احکام نه یو حکم دی او په عرض زی ساعه صاحب استطاعت چې وس او توان او طاقت ولري که هغه نارینه وي او که زنانه وي په هغې باندې دا قرباني لازم ده قرباني په عربي کې ورته ادهیه ویل کیږي ولې ورته ادهیه وي ځکه دا حیوان دا په وخت ضحا کې ذبحه کیږي یو د فجر وخت وي او یو د اشراق وخت وي د فجر نه پس بیا د اشراق وخت شروع کیږي او د اشراق نه پس بیر دوها وقت شروع کیږي د چارش وخت چې ورته موږ او تاسو وایو نو په وخت د دوها کې حیوان ذبحه کیږي ځکه ورته ادهیه ویل کیږي یا هغه حیوان چې هغه د ایام تشریق په ورځو کې د الله دپاره ذبحه شي قرباني ورته ویل کیږي هر حیوان ته خو څوک قرباني نه وایي چې هر وخت یې څوک ذبحه کوي هغه حیوان چې په ایام تشریق کې د الله دپاره ذبحه کیږي هغې ته قرباني ویل کیږي بیا زما عزتمندو زموږ استاسو دا دین دا مکمل دین دی تکمیل دین دی د الله پیغمبر موږ او تاسو ته هر عبادت را ښودلی دی او بیا د هر عبادت طریقه باندې موږ او تاسو پوه کړي الله پیغمبر موږ او تاسو ته هر خبر هر طریقه را ښودلې تر دې پورې چې په یو چپلقه کې خپله نه ویستل او چپلقه په خو کول هغې طریقې موږ ته ښودلې ده چې هغه باید تاسو وګورئ بې خیخ په مخې ته کوي په خیخ په اول پخو کوي دعا ووایي چې بسم الله توکلت علی الله دعا وي بیا هغه پخو وجه دا ده چې په هغه چپلقه کې مخکې نه چېرته یو موزي څیزه یو ضرري څیز هلته موجود نه یو ستن نه بل شه نه چې دا له ضرر لري د دې طریقې موږ ته ښودلې ده حتی تر دې پورې چې د بستر باندې د اوده کېدو طریقې موږ ته ښودلې ده چې بستره باندې اوده کېږي نو درې کرته لاس راښکاږي بسم الله ووایي او بیا د خوب دعا ووایي بیا اوده شي ولې چېرې په دې بستره باندې موزي څیز ضرري څیز موجود نه دی د تا نه مخکې د الله پیغمبر موږ او تاسو دا تمام وضاحت کړی او هر شی موږ تاسو ته ښودلې دی عبادت موږ ته ودلې دي د عبادتو طریقې موږ تاسو ته راښودلې ده په دې عبادتو کې یو عبادت هغه مالی عبادت دی مالی عبادت هغه عبادت ته وایي چې انسان پکې مال د الله دپاره خرچ کوي مال پکې د الله دپاره خرچ کول نو قرباني چې دا مالی عبادت دی د الله دپاره پکې مال خرچ کول دي بیا د قرباني دپاره شرایط دي اول زما عزتمندو په دې خبره باندې ځان پوه کړئ چې دا قرباني دا یو داسې عبادت دی چې الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کې دې ذکر کړی دی په کوم صورت کې چې موږ او تاسو هغې سره ډېر اشنا یو ډېر بلد یو الله سبحانه وتعالی سورة کوثر کې فرمایي ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر اے پیغمبره د خپل رب دپاره لمونځ ادا کړه فصلی لربک د خپل رب دپاره د لمونځ ادا کړه وانحر او نهر وکړه نهر څه ته وایي قرباني ته وایي یو زموږ او تاسو دا بهیمة الانعام چې کوم دي دا عام حیوانات چې دي دا غي ذبح موږ تاسو کوو چې د حلق ما بین کې دا غي ذبح کیږي نو دې ته چې شوی ذبح وي او اوخ چې کوم دی شوتر دا غي موږ نهر کوو
نه هر دسی کیږي چې وخ به ودره او دا یو وخت به ورلو وتړي او بیا د حلق د اخري حصہ کوم چې سینې سره پیوسته د غزې د هغه قطع کیږي او د هغې سره چې کوم د دې ته نهر وي په ولاړه باندې نو دې ته څه وایي نهر الله سبحانه وتعالی فرمایي فصلی لربک وانحر د خپل رب دپاره مونځ ادا کړه او قرباني وکړه نو علما فرمایي چې د دې آیات نه مراد عید الاضحا مونځ ادا کول دي او قرباني کول دي فصلی لربک وانحر په دې آیات کې دوه عبادتونه ذکر شو یو پکې مالی عبادت دی او بل پکې بدني عبادت دی مالی عبادت دار چې قرباني کول او بدني عبادت دار چې د عید الاضحا مونځ ادا کول په دې آیات کې دوه عبادتونه دي مالی او بدني عبادت نو دې د وجنه علما وایي چې په دلیل د دې آیات سره قرباني چې دا واجب دا لازم ده ځکه قرآن عظیم شان کې الله سبحانه وتعالی امر کړی دی بل د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه احادیث چې امام ابن ماجه رحمه الله راوړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې من وجد ساعتا ولم يزحي فلم يحضر مصلانا د الله پیغمبر فرمای چې د قربانی او وس او توان او طاقت لري او دا قربانی و نکړي نو عیدګاه ته قریب هم د مونځ لپاره نه راځي نږدې هم نه راځي سخت زیات تاکید یې کړی دی او سخت حکم یې مرتب کړی دی زیات تاکید یې کړی دی او حکم یې سخت مرتب کړی دی چې عیدګاه ته د مونځ نه راځي نو دې د وجې نه قربانی څه شی ده واجب ده او لازم ده په دې کې نور احادیث مشترک دی امام بخاری رحمه الله امام بخاری رحمه الله دا حدیث په خپل جامع کې ذکر کړی دی انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ دی حدیث راوی دی د الله پیغمبر و فرمایل که چا د قربانی وکړله قبل صلاة العید د مونځ د ادا کېدو نه مخکې چا قربانی وکړله نو څه به کوي فلیعد دوباره به قرباني کوي بله قرباني به کوي فلیعد دا قرباني به راوګرځي د دې قربانۍ اعاده به کوي فلیعد ځکه یو صحابي قرباني کړې وه د عید د مونځ د ادا کېدلو نه مخکې مونځ یې نه و ادا کړی قرباني کړې وه نو بیا په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې فلیعد قرباني دې راوګرځوه دوباره قرباني وکړه نو هغه ورته وویل چې ما سره یو کوم عمره حیوان شته جزعا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما هغه ذبح کړه نو اوس که دا قرباني واجب نه وې او لازم نه وې نو د الله پیغمبر به ولې دې صحابي ته امر کولې ولې به الله پیغمبر ورته فرمایل چې ته دوباره قرباني وکړه دا قرباني بیا راوګرځوه به بعض علما ورته سنت وایي چې قرباني چیرې دا سنت عمل دی وایي دا سنت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې سنت دی هغې په دلیل کې دا حدیث پیش کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی دی ام سلمة رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي ده هغه د دې حدیث راویه ده وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دې حدیث کې چې اذا رأیتم حلال ذی الحجة او اراد احدکم الأضحية ولا اخذ من شاره ولا من اسفاره رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای تاسو کې چې څوک د ذل حجې مش ویني نه هم د ذل حجې دی کنه نو اول کې چې تاسو په اول د ذل حجې څوک د ذل حجې مش ویني نو هغه به څه کوي نو هغه د قرباني اراده لري د قرباني اراده لري چې سبا قرباني کوم نو هغه د خپل نوکان خپل وختان د بناخلي خپل نوکان او وختان بناخلي چې قرباني اراده لري دلته دغه علما وایي دا څوک چې قرباني ته سنت وایي نو هغې وایي چې په دې حدیث کې لفظ د ارادې ذکر شوی دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې څوک د قرباني اراده لري وایي په لفظ د ارادې سره چې کوم دی قرباني سنت ده بیا محققین علما چې دي د تحقیق والا دا نور محدثین چې دي هغې به وایي نه په لفظ د ارادې سره د استحباب استنباط کول دا درست نه دي غلط دي وایي ولې درست نه دي ذکر چې د قران عظیم شان آیات چې فصلی لربک وانحر او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امام بخاری رحمه الله دا حدیث چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته وایي چې دوباره به قرباني وکړه ورشه به راوګرځوا او د امام ابن ماجه رحمه الله باب چې هغه په خپل کتاب کې بده باندې چې کې خود دې باب کې خود دې باب الاضحیه نو دې د وجنه قرباني چې شه دا قرباني واجب ده او قرباني لازم ده چې دې ذکر کړي نو قربانی چی شه نه دا واجب دا لازم ده په څه وجه باندې چې دلته په د قران عظیم شان آیات د امام بخاری د حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته دوباره وکړه او بل د امام ابن ماجه رحم الله باب چاغه په باب کې خود باب الودیه مستقل یو باب به کې خود لري نو دې د وجنه قربانی چی شه دا لازم ده واجب ده په هر کس هر نارینه زنانا چې وس او توان او طاقت ولري قربانی په هغه باندې لازم ده به د لفظ د ارادې چې د هغه کس د پاره ده
چې هغه د قرباني اراده کړې ده چې قرباني کوم نه خپل نوکان او ویښتان به نه اخلي. علما وایي که دا کار یې وکړ، نوکان یې واخیستل په دې لسو ورځو کې، یا یې ویښتان واخیستل، نو یې ګناه یې وکړله، حرام کار یې وکړ. ځکه حدیث کې منع راغلې ده، د الله پیغمبر منع کړې ده چې تاسو به چې کوم دی په دې لسو ورځو کې خپل نوکان او ویښتان دا به نه اخلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قرباني اراده دې کړې نو حتی ادحیا، د قرباني د وخته پورې به خپل نوکان او ویښتان به نه اخلي. ډېر د دې په دې حکم کې هم د اهل علم په بین کې اختلاف شته. بعض علما وایي چې دا د استحباب په درجه کې دی، او بعض علما وایي چې دا واجب دی او لازم دی چې انسان خپل نوکان او ویښتان پرېږدي او دا وانه اخلي. د تحقیق والا علما چې کوم دي، محدثین علما، هغې داسې وایي چې نوکان او ویښتان نه اخیستل دا واجب دی او لازم دی. ولې؟ د حدیث کې منع راغلې ده، د حدیث کې منع راغلې ده. وایي دا داسې دي که د الله پیغمبر اوس موجود وي موږ او تاسو کې، او تا ته ویلی وي چې فلانی ته قرباني کې، نو خپل نوکان او خپل ویښتان دې وانه اخلي، نو بیا به ستا طاقت شوی وی، بیا به تا دا جرأت کړی وی چې خپل نوکان او ویښتان دې اخیستی وی. وایي دا خبره داسې ضروري ده لکه د الله پیغمبر چې موږ او تاسو ته مخامخ کوي، ځکه د حدیث کې نه راغلی ده چې خپل نوکان او ویښتان وانه اخلي. او په دې کې صحیح حدیث موجود دی، او په دې حدیث کې نهی ده، نهی د پاره د تحریمی د حرمت، او امر د پاره د څه شي وي؟ د وجوبو. د الله د الله پیغمبر چې په یو څیز باندې امر وکړي هغه واجب وي، او د الله د الله پیغمبر چې یو څیز نه منع وکړي هغه حرام وي. نو د الله پیغمبر په دې کې منع کړې ده چې تاسو دا کار ونه کړئ. او بیا چې هغه د چا د قربانۍ وس نشته دی، طاقت یې نشته دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه په باره کې دا مسله بیان کړې ده چې هغه دې خپل نوکان خپل ویښتان دا لس ورځې نه اخلي، او هغه د قربانۍ اراده وکړي. که په دې لس ورځو کې الله سبحانه وتعالی دله توفیق ورکړ، خدا به قرباني وکړي. که لس ورځو کې الله ورته توفیق ورنه کړ، نو دا به د عید الاضحی په ورځ باندې خپل نوکان خپل ویښتان به واخلي د قربانۍ د کولو نه بعد، یعنی د مونځ ادا کولو نه بعد، د قربانۍ ادا کولو نه بعد به خپل نوکان ویښتان به واخلي. الله سبحانه وتعالی به دله د دې نوکان او د ویښتانو اجر ورکړي. الله سبحانه وتعالی وهاب ذات دی، په دې نوکان او په دې ویښتانو پرې خوستلو به الله سبحانه وتعالی دله د قربانۍ اجر ورکړي. هغه څوک چې قرباني نه کوي هغه دپاره مې دا فضیلت بیان کړی چې خپل نوکان ویښتان دې نه اخلي، او هغه څوک چې قرباني کوي هغه بیا په درجه اولی سره دا کار وکړي. بیا د قربانۍ دپاره شرایط د احناف علما د دې لپاره نصاب شرط کوي، نصاب چې قرباني د لپاره نصاب دی. په چا چې زکات فرض دی په هغه باندې قرباني واجب ده، قرباني مربانی لازم ده. چې هغه طلا ولري او نقد پیسې ولري بس په هغه باندې قرباني کیږي. بیا په دې کې راجح قولدار محققین علما وایي چې نه، د قرباني د لپاره نصاب شرط نه دی، بلکې د قرباني د لپاره سعا شرط دی. سعا، سعا څه ته ویل کیږي؟ پراخي ته ویل کیږي. چې یو کس باندې دومره پراخي ده چې هغه د خپلې نفقې نه اضافه خرچ لري، د خپل نفقې نه اضافه خرج لري، نو په هغه قرباني کولی شو، قرباني ورباندې لازم ده. ځکه امام احمد بن حنبل رحمه الله په دې کې صح حکم کړی دی. هغه وایي که چېرې یو څوک بې وسه یې سمدستي په هغه وخت کې وسې نشته، طاقت نشته، هغه د قرباني دپاره قرض کولی شو، په دې باندې پوهېږي چې دا قرض زه په آینده کې خلاصولی شم، نو دا قرباني نه ترک کوي. یو کس په دې باندې پوهېږي چې اوس مې لاس تنګ دی او بیا په آینده کې امکان شته، نو دا قرباني نه ترک کوي، قرض دې واخلي، په قرض دې قرباني وکړي. وایي نو د قرض د اخیستلو فتوا پکې شته دی، امر پکې شته دی چې انسان قرض اخیستلی شي، دا جواز پکې شته دی چې قرض واخلي، په هغې باندې قرباني وکړي. بیا زموږ د مسلمانانو یو کار دی چې د دنیا د تزین او د آرایش دپاره، د خپل کور د تزین او د آرایش دپاره، د خپل ځان د تزین او د آرایش دپاره، د هر شي دپاره موږ سره خو امکانات وي، د هغې دپاره قرض هم کوو، کوشش هم کوو، پیسې هم راپیدا کوو، هر شی کوو. د ودونو د بې ځایه مصرفونو دپاره موږ سره هر څومره مصارف وي قرض هم ورته کوو. لیکن کله چې د قربانۍ وخت راشي، نو ځان یې په واده کې بې ځایه دومره قرضداره کړې، دومره بې ځایه مصرفونه یې کړي، بیا په ما باندې قرباني کیږي او کنه، هرې چې په ما به قرباني کیږي او کنه. نو دا هغه مسلمانان دي چې دوی اصل کې قرباني نه کول غواړي. او د الله پیغمبر د دې خلکو په باره کې فرمایي چې من وجد ساعة فلم یزحی ولم یحضر مصلانا، څوک چې د قربانۍ وس او توان او طاقت لري او قرباني ونه کړي، نو دا د عیدګاه ته لمونځ لپاره نه راځي. داسې قسمه خلکو دپاره د الله پیغمبر فرمایي چې عیدګاه ته دې قریب هم نه راځي، نږدې هم نه راځي. بل فضیلت د قربانۍ ډېر زیات دی. که فضیلت انسان واوري، نو انسان وایي چې هېڅکله به هغه دا قرباني پرې نه دي، هېڅکله. ځکه چې قرباني دا د ګناهونو د بخشش ذریعه ده. د یوې ورځې په یو عمل باندې الله سبحانه وتعالی ستا ګناهونه بخشش کوي. دا قرباني دا الله ته د قرب حاصلولو ذریعه ده. قرباني دا د مال د برکت سبب دی،
قربانی د الله په مخلوق باندې خوشحالي راوستل دي. بل حدیث مرفوع پکې دی، ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ما انفقت الورق من شيء افضل من نحيره في يوم العيد. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د عید الاضحى په ورځ باندې بهترین عبادت او افضل ترین عبادت هغه د الله لپاره حیوان ذبح کول دي. د عید الاضحى په ورځ باندې بهترین عبادت د الله لپاره حیوان ذبح کول دي. بل حدیث میکی چې امام بهقی رحمه الله راوړی دی، علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنہ نے روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فاطمه الزهراء رضی الله تعالی عنها ته فرمایل چې یا فاطمه تو قربانی کوا، ځکه د قربانی د حیوان وینا خون دا چې زمکه ته رسیږي الله سبحانه و تعالی دې بنده بخشش کوي، مغفرت ته کوي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو بل حدیث کې فرمایي چې انه لیاتی یوم القیامت بقرونها واسلافها واشعارها، د قیامت پر ورځ باندې دغه د قربانی حیوان الله سبحانه و تعالی را حاضر کی، دا به د خپلو شاخونو د خپلو قرونو سره او د خپلو نوکانو سره او د خپلو ویښتانو سره به الله سبحانه و تعالی راولي، او په اویا چنده باندې به دا حیوان زیات شي او تعتو فی میزانها، الله سبحانه و تعالی په ترازو کې واچي، د عملونو په ترازو کې به الله پاک واچي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صدق نیت او په خوشحالی سره تاسو قربانی کوئ، فضیلت ډیر زیات دی. زید بن ارقم رضی الله تعالی عنہ فرمای چې اصحاب کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سوال وکړ چې یا رسول الله ما هذه الاضاحی، یا رسول الله دا قربانی چی شه ری؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل سنت ابیکم ابراهیم علیه السلام، دا ستاسو د پلار د ابراهیم علیه السلام سنت دی. فما لنا یا رسول الله، زمونږ د پاره په دې کې چی شه دی، څه اجر پکې دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل قال بكل شعره، قال بكل شعره من حسنه، ده د دې حیوان په هر وخته باندې الله سبحانه وتعالى تاته اجر او بدله در الله درکوي. نو قال فصوفوا يا رسول الله، کوم حیوان چې دا پشم ولري دا وړي چې ولري هغه کې به زموږ لپاره څه وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل قال بكل شعره من الصوف حسنه، د دې پشم د دې وړي هر وخته په بدله کې الله سبحانه وتعالى تاسو رینی کې اجر درکوي. نو ستاسو حساب کوا چې څومره حیوانات به تا څومره قرباني بدی کړي او په هغه باندې به څومره ویښتانې څومره اجر به الله سبحانه وتعالى تعالی په دې باندې درکوي. نو اجر یې ډیر زیات دی. زما عزتمندو، به د قربانۍ د حیوان دپاره شرایط دي چې د قربانۍ حیوان دپاره موږ دا شرایط وپیژنو چې دا مهم دي زموږ او ستاسو دپاره. د قربانۍ د حیوان دپاره شپږ شرایط دي. څو شرایط دي؟ شپږ. اول شرط د قربانۍ د حیوان دپاره دا ده چې د قربانۍ حیوان به د څه شي نه وي، من بهیمة الانعام، د بهیمة الانعام نه وي. بهیمة الانعام کوم حیوان ته ویل کیږي چې شوتر دی پکې، اوخو، بقر، غوا، غوایی، گاومیش، میخه، گوسفن، بز، بزا، دا تمام چې کوم دی بهیمة الانعام دی. الله سبحانه و تعالی قرآن عظیم شان کې فرمایي ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. الله سبحانه وتعالى فرمای د هر امت د پاره موږ د قربانی و طریقه مقرر کړی ده چې هغه د الله تر طرف نه ورکړی شوی بهیمة الأنعام باندې د الله نوم واخلي. نو دغه بهیمة الأنعام دی، اوس په چرګه یا په مرغۍ یا په دې مرغانو هوا کې چې کوم دی په دې باندې قربانی نه کیږي، بلکه بهیمۃ الانعام باندې قربانی کیږي. نو اول شرط د حیوان د پاره دا چې هغه د بهیمۃ الانعام نه وي. دویم شرط د قربانی د حیوان د پاره هغه شری چې هغه د قربانی د حیوان د پاره د عمر تعین ضروری دی. د قربانی د حیوان عمر پیژندل چې داغه عمر تعین دا ډیر ضروری دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لا تذبح الا مسنا، تاسو د قربانی حیوان چې ذبح کوئ نو مسنا حیوان ذبح کوئ. مسنا هغه حیوان ته ویل کیږي چې عمر ته رسیدلی وي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای فان عسر علیکم فتذبحوا من جزع، کچره دا مشکلو مثال نه پیدا کیږي، عمر تر رسیده حیوان نه پیدا کیږي، مسنه حیوان پیدا نشو او ستاسو لپاره مشکلاتو، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای نو به فتذبحوا من جزع د گوسفن، فقط د گوسفن، د پسنه، د ورونه، د ګډانو نه، د دینه فقط تاسو چی شو کی دا غینه جزع ذبح کی، کاغه جزع کم عمر حیوان ته ویل کیږي، یو مسنه او یو جزعا. مسنه هغه حیوان ته ویل کیږي چې عمر ته رسیدلی وي، اوخ، شوتر، دا چې کله 50 کالو تر دې عمر ورسیږي، 50 کالو ته، نو د هغې دا مخامخ دوه غاښونه دا وغورځیږي، او بقر، غوا،
میخه گاومیش دا چې کله دو کالو ته د هغې عمر ورسیږي نو هغه مسن نه شي. دغه شان ګوسپن بوز بوزا دا چې کله یو کال ته د هغې عمر ورسیږي نو دا مسن نه شي. فقط په ګوسپندانو کې جزعه جواز لري چې هغه د شپږو میاشتو یا د اوو میاشتو یا د اتو میاشتو وي، لیکن هغه دومره تازه دومره سربی چې د یو کلن گوسپن سره ته ودرېد وري سره ودرېد هغې نه تازه معلومیږي، نو په هغې باندې هم جوازشته کیږي. په بوز بوزا په غوا په شتر چې په هغې کې چې کوم دی عمر کمی په هغې باندې نه کیږي، فقط په ګوسپن کې په ورو کې مسله باندې پوه شولی. نو اوخو شتر د هغې عمر چې د پنځو کالو نه کمی قربانی ورباندې نه کیږي. بقر غوا غوایی ګاومیش میخه د دې عمر چې د دوو کالو نه عمر کم و قربانی ورباندې نه کیږي. بوز بوزا هغه چې کله د یو کال نه د هغې عمر کم و نو قربانی ورباندې نه کیږي. مسله باندې پوه شوئ. نو دویم شرط د قربانۍ حیوان دپاره هغه د عمر تعین دی چې هغه به مسن نه وي، یعنی عمر ته به رسېدلی وي. دریم شرط د قربانۍ د حیوان دپاره هغه دا چې د څلورو عیبونو نه به پاکي. د څو عیبونو نه؟ د څلورو عیبونو نه به پاکي. اول دا چې دا حیوان نابینا نه وي، په سترګو کې څه مرض نه وي، په سترګو کې څه عیب نه وي. دویم شرط د قربانۍ حیوان دپاره داری چې هغه مریض نه وي، داسې مریض چې خوراک څښاک نه کوي، ظاهري مریض چې ظاهري مریض نه وي چې خوراک څښاک نه کوي، او یا داسې زخمي شوی وي چې دا زخم دومره ژور وي چې هغه په دې حیوان باندې پور اثر انداز کیږي، یعنی داسې زخمي وي. یو خو دا حیوان د اخیستلو خېجولو کوزولو کې لږ شانتې زخمي شي، کم کم چې زخمي شي نو په دې باندې څه قربانۍ کې خلل نه راځي، بلکې چې ژور زخم وي او هغه په دې حیوان باندې پور اثر انداز کیږي نو په دې حیوان باندې قربانۍ نه کیږي. نو دویم عیب شو. دریم عیب دا چې هغه معیوبه نه وي، شل نه وي، ګوډ نه وي چې نورو حیواناتو سره سم پلی نه شي. او څلورم شرط دا چې ډېر لاغر کمزوری نه وي، دومره کمزوری لاغر چې هډوکو پکې راوتلي وي، بلکې لږ سربه او تازه وي. نو دا څلور عیبه دي. که چېرې دا څلور عیبه په حیوان کې پیدا شول قرباني ورباندې نه کیږي. نو دې څلور عیبو نه به حیوان پاکي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سوال وشو چې یا رسول الله دا د قربانۍ حیوان د کومو عیبونو نه پاک وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل لاس سره اشاره وکړه چې څلورو عیبونو نه پاک، نابینا نه وي، ډېر زیات کمزوری نه وي، مریض نه وي ظاهري طور باندې، او معیوبه نه وي، ګوډ نه وي، شل نه وي، د دې نه پاکي. نو دا درېیم شرط دی. څلورم شرط د قربانۍ د حیوان دپاره تملیک شرط دی، ملکیت، چې هغه به ستا په ملکیت کې وي، ځکه چې حیوان ستا په ملکیت کې نه وي نو بل چا په حیوان باندې قرباني نه کیږي. عام په شرط دی چې بل چا تا له اجازه درکړې وي، مالک یې بل ځای کې دی تا له اجازه درکړې ده. نو تملیک شرط دی د حیوان دپاره. مثلا هغه حیوان چې هغه تا په یا یو چا په دوزۍ سره په غلا سره چې کوم دی لاسته راوړی دی، یا یې غصب کړی دی، یا په باطله دعوه باندې هغه اخیستلی دی، او یا یې په رشوت کې اخیستلی، لکه دا اوسني قاضین چې په رشوت کې مالونه هم اخلي او په هغې کې حیوانات هم اخلي، ځمکې هم پکې اخلي، کورونه هم پکې اخلي، هر شی پکې اخلي. نو په دې مسله باندې دې هر څوک ځان پوه کړي، هغه مال چې هغه غصب شوی وي او هغه په ناجایز په باطله طریقه باندې لاسته راوړلی شوی وي، هغه حیوان باندې قرباني نه کیږي، ځکه په معصیت او په نافرمانۍ باندې د الله قرب نه حاصلیږي. یو سړی وزه په معصیت او په نافرمانۍ باندې د الله قرب حاصلوم، هېڅکله داسې نه شي کېدی. نو دلته شرط د مسله د چیز ذکر شوه د تملیک مالک. نو زموږ استاذ دپاره په دې کې یو مسله هغه دا دی چې موږ او تاسو اکثر دلته یو، او د قربانۍ حیوان دپاره داری چې مالک موجود وي. نو موږ او تاسو سره اکثر دوستان چې دلته وین هغې قرباني په خپل وطن کې کوي، هلته ځان دپاره یو وکیل مقرر کړو. مسله دلته داری چې موږ او تاسو اودی یو، لازم موږ او تاسو وخت نه داخل شوی، هلته هغې قرباني هم کړې او مونځ هم ادا کړې، موږ او تاسو نه مونځ نه کړی، او هلته مونځ هم وشي او قرباني هم وشي. نو دلته چې کله تا وکیل له اختیار ورکه، او وکیل ته دې ویلې چې ته زما له طرفه وکیل یې، او زما دپاره څاروی حیوان دا واخله او په هغې باندې قرباني وکړه، نو اوس اختیار د وکیل سره دی چې تا ولا کله اجازه ورکړله، اعتبار دی د وکیل مونځ له، چې وکیل کله مونځ وکړه د هغه مونځ ادا شو نو هغه قرباني کولی شي، ولو که تا مونځ نه کړی. که چېرې تا ورسره شرط کې خودی، شرط کې سردا کې خودی چې ما مونږ نه ادا کړې نو ته زبح مکوا، قرباني مکوا، نو اوس په وکیل انتظار کوي چې مالک اصلي مالک هغه مونږ وکي او بیا قرباني وکي. که شرط اوس نه ورکړي اجازه دی ول ورکړي نو بیا بده کې څه حرج نشته دی، اعتبار چاله دی د وکیل مونږ له دی. بل مسله په دې کې مهمه دارا چې دلته او الته ایام تشریق ورځ داخلي،
دی یوم النهر د قربانی ورځی داخلي یعنی دلتم د اختر ورځی او التم د اختر ورځی عید مونز خیر دغه د اختر مونز یا مخته وشي یا رسته وشي هغه کړه له اول هغه قربانی کولیش لیکن شرط به پکې دای چې دلتم د اختر ورځی او التم د اختر ورځی دلتم د عید ورځی او التم د عید ورځی کچره مثال خبره یو کس دلته لري مثال وایم زموږ استاد زتر د قربانی باندې اختر دی کوزن د زموږ استاد سو اختر دی نو قربان په افغانستان کې کوم وکیلان دی قربانی به نه کوي انتظار به کوي چې دلته د صبح وخه داخل شي ایام تشریق دی یوم النهر روز داخل شي نو دا د علماو متفقه فتوا ده پرې باندې چې دلته ایام نهری او التم ایام نهری خو اکثر الحمدلله زموږ استاد سو وطن کې د سعودي سره او دلته یو ځای ایام النهر راځي نو دا مسله به قد دې د پاره وکړل چې انسان ذهن په دې باندې خلاص شي نو دا څوم شر شو پنځم شر د قربانی حیوان د پاراغتې شي راغدار چې رحیم نه ګراو نه کوم حیوان د قربانی چې رحیم په خو به خلکو دا و په خو زمانه کې چې خلکو به د چانه امانت واغستنه به ورلا په ګراوي کې یو حیوان راوسته چې دا به تاسو امانت ولاړی چې کله ستاسو امانت درکم به نه بوزم نو په ګراو حیوان پر رحیم حیوان هغه باندې قربانی نه کیږي زه شو دا پنځم شر شپږم شر د قربانی حیوان د پاره چې دا مهمه مسله ده اغه د قربانی د حیوان د پاره د صبح وخت دی چې قربانی حیوان دا په محدود وخت کې صبح کول شي هر وخت هغه نه صبح کیږي محدود وخت کم وخت نه شروع کیږي اغه د عید الاضحى د لسم د ذلحجه د عید الاضحى د منځ نه بعد دا وخت د صبح شروع کیږي د ایام تشریق د اخیری ورځې پوري ایام تشریق اخیری ورځ کومه ده لسم دیار لسم د ذلحجه دیار لسم د ذلحجه د عید الاضحى د دریمې ورځې پوري چې کنه المر غروب کی تر دغه وخت پوري د ذبح وخت دی او قربانی کیږي اوس کچا د عید الاضحى نه قبل د عید الاضحى موز نه ده ادا شوه قبل صلات العید ذبح وکړه قربانی وکړه قربانی صحیح نه ده او کچا د ایام تشریق د ورځې نه بعد د دیار لسم د ذلحجه نه بعد قربانی وکړه نو قربانی صحیح نه ده ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چا چې د عید الاضحى د مونږ نه مخکې قربانی وکړه د فقط د گوشت د غوښه د لپاره قربانی وکړه د دغه اوقات د قربانی سره هیڅ قسم تعلق نشته بل د قربانی د ذبح طریقه طریقه دا چې د قربانی حیوان د مخ په قبله باندې شي او کوم چاقو چې دی دا تیز وي چې دا پس نه وي ولې په وخت د ذبح کې چې کوم دی حیوان ته تکلیف نه وي دا به تیز شي او دا د حیوان په مخامخ باندې تیز نه شي د دې نه منع شوې ده بلکې د مخ کې نه تیز وي او د سنت طریقه داره چې انسان په خپل لاس باندې ذبح وکړي او که چاله اجازه ورکړي دا غیر طرف هم صحیح ده الفاظ به دا ویل کیږي چې بسم الله اللهم منک ولک بسم الله اللهم منک ولک یا دا دعا وایي چې اللهم تقبل منا اللهم تقبل منا دا الفاظ وي نو په دې سره د حیوان ذبح کیږي بے زما عزتمندو څنګه چې موږ تاسو ته معلومه را چې نن الحمدلله موږ تاسو په بهترین ورځو کې قرار لرو چې هغه ته ویل کیږي د عرفات ورځ هم د جمعې ورځ د جمعې مبارکه ورځ د دې بیل فضیلت دی د عرفې د ورځې بیل فضیلت دی بیره دوه ورځې چې وزي شي نو د هغې فضیلت نور هم زیات شي په هغه ورځ کې نور هم خیر او برکت زیات شي بیا په دې کې خلکو کې یو مسله راجحه ده چې کله وقوف عرفات دا د جمعې په ورځ باندې راشي نو هغې ته حج اکبر وي نو په دې مسله په دې کې داسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم حدیث منقول نه دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیماتونه او د اصحاب کرامو نه داسې تعلیمات نشته لري بلکې زیات اصحاب کرامو داسې حجونه کړي دي او بل هغه حجي چې کوم دی کوم سپیشل حجي نه وي ګوره کوم خاص حجي ورته نه وي چې هغه باندې د عرفې ورځ او د جمعې ورځ یو راغلي خلک هغې ته لږ زیات دغه ورکوي چې دا حجي لږ داسې ډېر خاص حجي دی په ده باندې د عرفې ورځ هم راغلې ده او د جمعې ورځ هم پرې راغلې ده نو داسې کوم حجي اکبر او دا شینه پکې نشته لري بلکې حج اصغر عمرې ته وي او حج اکبر دا دی لوی حج ته وي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په خپل زبان مبارک باندې د حج اکبر ذکر کړی دی هغه د عید الاضحى د ورځې ذکر کړی دی چې د عید الاضحى ورځ چې دا د حج اکبر ورځ ده ابو هريره رضی الله عنه فرمای چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه په خلافت کې چې کله حج وشو رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړ چې تلاړ شه او په مینا کې اعلان وکړه چې نن پس به مشرکین حج د بیت الله ته ناراضي او مشرکین به کوم دی به لباس چې کوم دی حج د طواف د بیت الله باندې کوي دا غورز باندې دا اعلان شوه دی بل په حج په عرفات کې چې کوم دی وختي حاجی صاحب دا پښتنه وکړه په عرفات کې په نن ورځ باندې د جمعې مونږ نه ادا کیږي کوم حجی چې په عرفات کې موجودي اول د جمعې ورځ هم رااله او الته د عید عرفې ورځ هم رااله نو به الته د جمعې مونږ نه ادا کیږي بلکې د څلورو ائمو متفقه په دې باندې دا فتوا ده او اجماع ده په دې باندې چې الته دوه رکعات قصر مونږ کیږي دوه د ماسپخین مونږ کیږي او دوه د مازیګر مونږ کیږي د
عرفه خطبه ویل کیږي دا غینه پس مؤذن اذان کوي او هغه منځم په خوفیه ویل کیږي د جمعې د منځ په شان جهرن نه ویل کیږي نو دوه د ماسپخین منځ کیږي دوه د مازیګر کیږي جمع صلاتین چوته وي دا کیږي په ورځ دغه دی ورځ الله سبحانه وتعالى فضیلت ورکړي دا عرفه د ورځ ولی ولی فضیلت ورکړي لري یو زمونږ استاد دا پاک دین د مقدس دین الله سبحانه وتعالى نن په دې ورځ باندې تکمیل کړي دی دا په کوم ورځ چې موږ تاسو قرار لرو په دې ورځ باندې زموږ تاسو دین د اسلام دا مکمل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم د حجۃ الوداع په موقع باندې ولاړو او د سورۃ مائدہ د آیتونو دا حصہ نازله شوله الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا الله سبحانه وتعالى و فرمایل چې نن ما تاسو د پاره تاسو دین تاسو ته مکمل کړ او زما نعمت مې د اسلام په شکل باندې تاسو ته درک او د قیامت پر ورځ باندې څوک چې دغه اسلام راوړي زه به د هغې نه راضی شمه الله سبحانه وتعالى زموږ استاد سره دین په دې ورځ باندې مکمل کړی دی عمر ابن خطاب رضی الله عنه له یو يهودي راغی يهودي عالم چې راغی ولیا امیر المؤمنین تاسو په قران عظیم شان کې یو آیات نازل شوی دی کدا آیات زموږ په کتاب کې نازل شوی دی هغه ورځ به زموږ د جشن ورځ وا زموږ د خوشحالۍ ورځ وا عمر رضی الله عنه ته پوښتنه وکړه ویلکم آیات دی هغه ویل اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی کدا زموږ په کتاب کې نازل شوی نو زموږ د جشن او د خوشحالۍ ورځ وا عمر رضی الله عنه ته فرمایل هغه یهودی ته دا معلوماتو چې د یهودو دین نه دی مکمل شوی او د هغې په کتاب کې دا لیکلي وو چې آخري پیغمبر را روان دی اوس آخري پیغمبر راغلی د دې دین مکمل شو نو ځکه رالی ویل چې دا خو ډېره د خوشحالۍ ورځ ده ولې تاسو خوشحالي نه کوئ جشن نه کوئ نو عمر ابن خطاب رضی الله عنه ته وفرمایل چې ته پوهیږي دا آیات چې په کومه موقع باندې نازل شوی دی هغه موقع زموږ دپاره ډېره بهترینه ورځ وه هم د جمعې ورځ وه او هم د عرفې ورځ وه اغه ورځ هم د جمعې ورځ هم د عرفه ورځ وا دوه ورځې زمونږ د پاره د خوشاله ورځ دي د جمعې ورځ زمونږ د پاره د عيد ورځ د اختر ورځ د خوشاله ورځ ده او د عرفه ورځ زمونږ د پاره د عيد ورځ ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای یوم عرفه یوم النهر و ایام تشریق عيدنا لاهل الاسلام د عرفه ورځ او د ایام نهر د قربانی ورځ او د درې ورځې د ایام تشریق ورځ د زمونږ د اهل اسلام د پاره د اختر ورځ د خوشاله ورځ دي الله سبحانه وتعالى دی ورځ په دی وجه فضیلت ورکړی دی بل په دی ورځ الله سبحانه وتعالى قسم کړی دی او شفع او الوتر الله سبحانه وتعالى فرمای قسم کوم په جوف او پتا د جوف نه مراد د ذل هجی لسمه ورځ چې سبا ورځ ده او د تاق نه مراد د ذل هجی نه هم ورځ ده چې نن پکې موږ تاسو داخلو په دی ورځ الله سبحانه وتعالى قسم کړی دی بل په دی ورځ باندې الله سبحانه وتعالى یوم العتق من النيران الله سبحانه وتعالى د خپل بندگان د جهنم نه ازادي ورکوي چې په نور ورځو باندې د سینوي څنګه چې الله سبحانه وتعالى په دی ورځ باندې د خپل بندگان له ازادي ورکوي د جهنم نه بل په دی ورځ باندې الله سبحانه وتعالى اخري اسمان ته راخته کیږي نور کله د شپې په څومره حصہ کې راخته کیږي په درې مه حصہ کې په اخري حصہ کې په نن ورځ باندې رب العالمین اخري اسمان ته راخته کیږي ان الله ينزل الى سماء الدنيا الله سبحانه وتعالى اخري اسمان ته راخته کیږي او انه ليدنو اهل عرفات ترا قريب شرا نزديشي اهل عرفات عرفات کې چې کوم خلک رب العالمین هغه ته ډیر را نزديشي او بیا الله سبحانه وتعالى فرمایي يا ملائكتي ما اراد هؤلاء د دې خلکو څه اراده ده د څه مطلب د پاره را جمع شوې دي الله سبحانه وتعالى ته معلوماتي يا ملائكتي د دې څه د پاره را جمع شوې دي څه اراده ده د دې خلکو بیا الله سبحانه وتعالى فرمایي انظر الى عبادي یا ملائکه زما دي بندگانو ته وګورئ اتوني شغثا وغبرا دي په ګرد او غبار کې ماته ولاړ دي به الله سبحانه وتعالى فرمایي خپل رب العالمین د دې وضاحت کوي وی چې يرجون رحمتي ومغفرتي د دې د پاره د عرفات په میدان کې راجم شوې دي د دې د پاره يرجون رحمتي ومغفرتي مان رحم طلب کوي مان مغفرت طلب کوي زما د رحم او د مغفرت د طلب د پاره دی راجم شوې دي نو الله سبحانه وتعالى فرمایي یا ملائکتي اشهدتكم اني قد غفرت لهم اي زما ملائکو تاسو شاهدي اوسئ په نن ورځ باندې ما دې تمامه ته بخشش وکړه معافي مو کړه رب العالمین په دې ورځ باندې خپل بندگانو ته بخشش کوي ملائکه شاهدي نسی چې تاسو شاهدي اوسئ په نن ورځ باندې ما خپل بندگانو ته بخشش وکړه ما دې ته معافي وکړه زما عزتمنو دا هغه افضل او بهترین ورځ ده چې رب العالمین خپل مخلوقاتو ته جهنم نه ازادي ورکوي بل په دې ورځ باندې روزه نیول چې ان شاء الله تعالی ډیر دوستان به روزه وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صيام يوم عرفه احب على الله ان يكفر سنه التي قبله والتي بعده واذا عرفي روزه الله سبحانه وتعالى ته دومره محبوب ده دومره ورته خوخه ده الله سبحانه وتعالى ته دومره پسندیده ده دا روزه چې الله سبحانه وتعالى په دې یو کال قبل او دې یو کال ما بعد ګناهونه بخشش کوي دا ګناهونه د پاره کفاره الله سبحانه وتعالى ذکر دا جوړ کړی ده الله سبحانه وتعالى دا غي ذریعہ جوړ کړی ده د یو کال ما قبل او د یو کال ما بعد ګناهونه
انسان د رحمان ذات رحم ته حیران شي چې دا څومره مهربانه ذات دی. د یو د عرفې پروژه باندې الله سبحانه وتعالی د یو کال ما قبل او د یو کال راتلونکي ګناهونه ستا بخشش کوي، د هغې دپاره کفاره وګرځېږي. دا د رحمان ذات د رحم دلیل دی چې هغه دومره مهربانه دی پرې خپلو بندګانو باندې. څوک دې تپوس نشي کولی چې ولې دومره لوی اجر ورکې. رب العالمین دا اجر ورکوي په دې یو ورځ باندې. نو زما عزتمندو نن هغه ورځ ده چې دې ته وایي خیر الدعا یوم عرفه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای بهترین دعا هغه د عرفې په ورځ ده. نن هغه ورځ د نن د دعا ورځ ده چې یو د عرفې ورځې یو د جمعې ورځې. د جمعې په ورځ باندې یو ساعت دی چې الله پکې دعا قبلوي. حدیثو کې موږ تاسو اورېدلی دي کنه، او بیا چې د عرفې ورځ هم شي او د عرفې ورځ ټوله د دعا ورځ ده. نو دا ورځ په غفلت کې نه تېرول، خپل ځان ته دعا کول، خپل اولاد ته دعا کول، خپل د آخرت لپاره دعا کول، وطن ته دعا کول، والدینو ته دعا کول، دا په غفلت کې مه تېروئ. دا هغه ورځ ده چې په دې لس ورځو د ذلحجو کې بهترین ورځ نن ورځ د هغه د عرفې ورځ ده. په دې لس ورځو کې بهترین ورځ هغه نن ورځ ده چې هغه د عرفې ورځ ده. دا هغه ورځ ده چې وفد الرحمن ضیوف الرحمن د الله مهمان د الله مېلمانه دا په عرفات کې را جمع کیږي. نو په دې ورځ باندې کومه دعا لوستل پکار دي؟ دا دعا لوستل پکار دي چې لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ تاسو ته دا دعا راخودله. نن تمام ورځ دا دعا ویوي، بهترینه دعا ده. الله سبحانه وتعالی په دې باندې ډیر زیات اجر ورکوي. بیا زما عزتمندو، د عید الاضحی موږ به ان شاء الله تعالی ادا کیږي. د هغې لپاره مصنون اعمال داري چې ان شاء الله تعالی تاسو ته معلوم دي چې د عید په ورځ باندې د اختر په ورځ باندې غسل کول دا سنت طریقه را، او بیا د عید الفطر کې دا سنت و چې د کور نه راتلل عیدګاه ته نو افطار کول، یو خرما یو چیشه خوړل. لیکن د عید الاضحی په ورځ باندې خوراک څښاک نه کول تر کوم وخته پورې بیا د خپلې قربانۍ نه په هغې باندې خوراک څښاک کول. چې یو کس خوراک څښاک ونه کړي او چې کوم کس کومه قربانۍ کړې وي د هغه قربانۍ نه بیا خوراک څښاک وکړي، یعنی د قربانۍ د خوراک د وخته پورې د څه شي وکړي روژه ونیسي. دا مستحب عمل دی، سنت عمل دی. بل سنت عمل دا دی چې تکبیرات ویل. تکبیرات چې کله اصحاب کرامو به دا وو چې هغې به د کورونو نه راتلل، په لاره به راتلل، دیدګاه ته به داخل شو، تکبیرونه به ویل په بلند آواز سره، زنانه په اهسته آواز سره او مردانه هغه په بلند آواز سره، الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. زموږ د مسلمانانو یو عادت دی، په دې ابدي ته ځان لږ شرمیږي، داسې په صدق سره نه وایي. موږ اثر دې جمع کې ګوري دا دوستان ډېر په دې صدق سره نه وایي، بلکې دا په صدق سره ویل پکار دي. د الله لوی بیانول، الله قرآن کې فرمایي ولتکبر الله، د الله لوی بیان کوي، الله اکبر د الله لوی بیانول. دا ورځې دي، دا وخت دی. نو په دې ورځو کې چې کوم دی د هر مون نه بعد جهرن په تیز آواز سره تکبیرات ویوي، او خاص کر د عید الاضحی په ورځ باندې تکبیرات ویل په لاره په عیدګاه کې، او څه کوم وخته پورې اکثر موږ دوه کسان وینو یو ځای کې ولاړې خبرې کوي مشغولېږي، بل ځای کې دوه کسان وینو ولاړو مشغولېږي خبرې کوي، بلکې دا عظیم فضیلت نه ځان محروم کړی دی چې د الله لوی بیانول وي. نو کوم دوستان چې کار کوي که ولاړې که په هر ځای کې، نو په جوهرن او په بلند آواز باندې دا تکبیرونه ویل. او دا اصحاب کرام به په عیدګاه کې ناست وو تر هغې پورې به تر څو پورې به چې امام منبر ته نو راغلی، نو په بلند آواز په جګ آواز سره تکبیرات ویل. دا سنت عمل دی. بل د عید په ورځ باندې یو بل له تبریکي ورکول په بهترین دعا سره. په کومې دعا سره؟ دغه ورځ بهترینه دعا هغه داره چې ته یو بل ته موږ او تاسو دا دعا وکړو چې تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال. په دې دعا سره یو بل ته تبریکي مبارکي ویل. بل مسنون عمل داره چې بهترین لباس دا په دې ورځ باندې زیبو تن کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم با د عید په ورځ د اختر په ورځ باندې با بهترین لباس عمده لباس برغه پتن باندې وو. په دې ورځ باندې خوشبو استعمالول. بل مسنون عمل په دې کې داره چې انسان په یوه لاره باندې راشي او بیا په بله لاره باندې کور ته لاړ شي. په یوه لاره باندې انسان راشي او په بله لاره باندې لاړ شي، په دې کې دا حکمت دی چې دا او لاره چې تا بدلې کړې دي الله سبحانه د قیامت پر ورځ به دا لاره په تا باندې شاهدي وکړي. الله سبحانه وتعالی چې دا کوم لاره مختلف باندې تللې دا په حسناتو کې حساب شي. نو دا هم پکې سنت او مستحب عمل دی. بیا زما عزتمندو ضروري اعلان پکې دا دی چې ان شاء الله تعالی سبا به د عید الاضحی منز ادا کیږي په اتو بجو باندې، 8 بجه ان شاء الله تعالی نماز عید ادا میشه. نو ان شاء الله تعالی ټول دوستانو ته خبر ورکول کیږي چې خپل دوستانو هم خبر کړي، تاسو هم خبر وي، او کوشش دا وکړو چې زوتر راشو، لږ مخه ته زر راشو. په دې وجه باندې که موږ تاسو ټول لږ په وخت باندې راشو نو یو جماعت به وشي. اکثر موږ وو چې مسجد نه دی پوره شوی، دوستان نه دي پوره شوی، نو صبر کوو، نو مونږ موږ په تاخیر سره به ادا شي. که چېرې دوستان ټول لږ په وخت راشي، نیم ساعت مخکې، شل دقیقې مخکې راشي، نو ان شاء الله تعالی فایده به دا شي چې یو جماعت به وکړو او په شریکه به ان شاء الله تعالی نماز عید الاضحی دا به ادا شي.
نو د زنانو گنجایش هم شته دی، نو خپل ماشومان اولادونه ټول د ځان سره راولی، او انشاءالله تعالی عید الاضحی موږ به سبا د خیره سره ادا کیږي. بیا ویم چې 8 بجا 8 بجې به انشاءالله تعالی ادا کیږي. بل پکې ضروری اعلان پکې دار چې دلته کوم دوستان د کورونو نه راځي، لطفا هغې ته دا درخواست کوو چې ماشاءالله الحمدلله دلته په هر کور کې دوه درې موټرې وي، نو که هر یو کس شخصي په یو موټر کې راشي نو د پارکینګ مشکلات ډېر دي. نو شخصي یو موټر کې مراځي کوشش وکړي چې په یو موټر کې پوره فامیل راشي. نو که دوستان یو ځای په یو موټر کې راشي نو دلته به د فامیل دلته به د موټر د پارکینګ گنجایش پیدا شي نورو مېلمنو ته. او بله یو درخواست داری چې کوم دوستان د عید الاضحی په ورځ باندې مونځ ادا شي، مونځ وشي، که هغه د جمعې ورځ وي، که هغه ولیمه وي، که هغه فاتحه وي، او که هغه د اخترونو ورځ وي، نو کوم د دوستانو موږ دا خواهش کوو چې د مسجد مخې ته مه ودرېږئ. یو په دې وجه باندې چې دلته رفت آمد چې کوم د دې همسایه او د دې خلکو کیږي هغې ته مزاحمت کیږي. موږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو، هیچ چا ته مزاحمت نه کول غواړو. او بیا پوهیږئ تاسو چې دلته موږ تاسو ته ګوتم ډېره زر نیول کیږي، نو د هغې د وجې نه کوشش دا وکړو چې یا په مسجد کې داخل پاتې شئ، کوم دوستان سره وینئ، خبرې کوئ، اترې کوئ، د مسجد په داخل کې پاتې شئ. لطفا چې مسجد کې داخل نه پاتې کیږي اوسئ، نو بهر مه ودرېږئ. بهر دا کوشش وکړئ چې خپل کور ته فوراً لاړ شئ. نو دا ستاسو مسؤلیت دی چې نور دوستان ولاړي، نو هغې ته هم ډېر احترامن او صمیمن ورته وایي چې وروره دلته مه ودرېږئ، یا داخل ته لاړ شئ او یا لاړ شئ. کوم چې زموږ زنانه راځي مونځ دپاره، هغې ته مزاحمت کیږي، لار نه چې هغې هم تیر شي. نو دا دوستانو ته درخواست دی چې مسجد مخې ته مه ودرېږئ، یا داخل کې پاتې شئ او یا لاړ شئ. بل اخیری چې دا داسې خوږ شانتې اعلان دی، شیرین غوندې اعلان دی، چې هغې کې دا دی چې د خیره سره موږ تاسو هر کال په هر اختر کې په مشترکه باندې په اتفاق سره په اتحاد سره یو شیرینی راوړو د کورونو نه، او بیا په خپل مابین کې سره کینو، نوشي جانې کړو. نو دا د عید الاضحی په ورځ باندې یو بهترینه صدقه ده، یو بهترینه صدقه داره چې موږ تاسو د خپلو وروڼو سره د خپلو مسلمانانو سره یو ځای کینو، او دا د عید د خوشحالي د اختر د خوشحالي یو ځای ولمانځو. وطن غمونه زموږ تاسو باندې ډیر زیات وي، او په دې سره زموږ تاسو غم کمیږي چې یو ځای راجمع شو او په خوشحالۍ کینو، د خوشحالۍ په محفل کې کینو. نو ټولو دوستانو نه دا دغه دی چې انشاءالله تعالی ځان سره شیرینی راوړی، او شیرچې، پراټې، بغلاوا، حلوا، دا ټول شیینه پکې دي، هیڅ شی ممنوع پکې نه دي، تمام شیینه پکې اجازه شته چې انشاءالله تعالی راوړي او په شریک انشاءالله تعالی نوشي جان کو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. بل جد دوستانو چې زما د دې حدیثینه خبر شو د ټکر نه، بیا هغې څوک شبخانو ته راغلي وو، شبخانې ته راغلي وو، بعضې دوستان کور ته راغلي وو.